السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو بس ویډیو به شروع کوم ډیر ټایم نه هلم ټول ناوال به مونږ یو شیفټ راوهلو کارډ به ډیزاین کوم صحیح ده کارډ ډیزاین کوم څنګه تاسو ته په تمنیل باندې کتل شي لکه څرنګه ما شیفټ تر لونګه ځم ما یو بوکس راوهسته ان دې ځکه به زه یو بل شیفټ د ځکه ولګوم کارډ ډیزاین جوړونې دپاره صحیح ده دوستانو او دینه بعد کې زه دلته کې یو کلر ته سلیکټ کوم مثال کې طور پر ما ورته دا کلر به زه ورته سلیکټ کوم یو کلر ما دا کلر ورته سلیکټ صحیح ده نو په دې طریقې سره ګوره ته کاپي پیسټ ما که کاپي پیسټ نه بعد ما دلته یو لاندې راوسته کلر صحیح ده دوه سایډونو باندې ما دا کلر ولګولو دینه بعد کې آوټلاین ما ورته ختم کو دینه بعد کې به زه فکچر ته راشم فکچر کې به زه ورته یو فکچر ته سیټ کوم کوم یو فکچر سیټ کوم سوري زه به دلته نه یو فکچر دا فکچر ما راوځه صحیح ده زه چې کله دا فکچر راغلم دې ځکه ان فرنٹ اف یې ان فرنٹ اف نه بعد به ګوره ما سره فکچر د سیستم کې برابر شي صحیح ده دوستانو په دې طریقې سره ګوره دا ما ولګول دینه بعد کې به زه داسې چالو کوم چې لوګو به ورته راغلم لوګو ګوره زه لوګو څنګه دې دپاره راغلم زه به لاړ شم کلیف آرټ ته کلیف آرټ کې به زه ارګنایز باندې ګوره دلته کې به زه یو لوګو راوهلم دا ما سره ګوره مختلفې لوګوګانې دي په دې طریقې سره تاسو دا لوګوانې راغستی شو لکه فار اگزامپل زه درته دا یوه لوګو سلیکټ کوم بیا به تاسو ته پته ولګي چې کومه لوګو تاسو صحیح وي او بیا تاسو ورکې راولو صحیح ده لکه فار اگزامپل ما سره دلته کې دا یوه لوګو ده دې زه کافي کوم سوري بله وګورم که ښه غوندې وي خو لکه فار اگزامپل تاسو ته څه کومې وي په یو ګیلري کې وي څه کې وي هغه تاسو واقعیت نه راخستی شو دا خبره نه ده خو لکه زه فار اگزامپل تاسو ته دا پی ان جي کې دا بالکل کافي شو مینیمایز یې کړه دلته نه او دلته کې پیسټ کړه زه ورته یو انبوکس به ورته راوهلو زه ورته یو انبوکس راوهلم انبوکس نه بعد به زه دې کې دا پیسټ کوم ګوره دا ما پیسټ کړه چې کله ما پیسټ کړه ما سره لوګو راغله دا به زه څنګه یو ګولایي کې راولم لکه یو دیس سیستم کې راولم دیس سیستم کې به زه دا ټیکس والا سیستم به زه ورته لګې کوزار پوزه کوم صحیح ده نو په دې طریقې سره دوستانو تاسو دا لوګو لګولی شو ان فرنٹ اف یې کړه دلته لیاوټ ته لاړ شئ دلته نه ان فرنٹ اف کوم نو چې کله زه ان فرنٹ اف کوم ان فرنٹ اف نه بعد به زه ګوره دا لوګو ما سره یو دې سټایل کې راشي صحیح ده ځکه لوګو دې ځای کې لګوم کوم ځای کې لګوم هغه بس صحیح خبره پرېږده هغه تاسو خپله مرضي تاسو کوم ځای کې لوګو لګول غواړئ تاسو ته کوم ځای چې ضرورت وي خو لکه ما دلته کې ولګوله صحیح ده تاسو به خپلې مرضي باندې خپل کار کوو صرف زده کوونې ما نه کوو صحیح ده دوستانو نو په دې طریقې سره دوستانو بیا به لاړ شو مې دینه بعد کې ګوره که تاسو بل یو داسې شفټ خوښ یو بس لکه ما دا پسند شو نو دینه بعد کې به زه لاړ شم بیا به زه لاړ شم څه شی ورکړم دینه بعد کې به دوستانو دا لوګو دې باندې صحیح نه ده لوګو به زه دې نه کټ کوم دلته کې به راولم صحیح ده لوګو منځ باندې ډېر سور کوي اوس یې مزه وکړه نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره چې کله کارډ دومره تیار شو نو دینه بعد کې به زه یو دغه راغلم یو شفټ راوهلم دلته کې به یو سکول یا د اکیډمي یا د کمپني نامه ورکړم لکه فار اگزامپل زه درته یو نوم ورکړم رحمان بابا لکه فار اگزامپل دا نامه مو ورکړه تاسو خپلې اکیډمیانو او د کمپنیانو او د هر څه شي خپلې نامې ورکړو دوستانو دا زمونږ نننی کارډ والا ویډیو ده خو بله ویډیو دې نه مخکې مو پیج باندې کړې ده لکه فار اگزامپل دلته کې زه رحمان بابا اینډ سکول اینډ کالج دا مو ولیکل دې دپاره به زه آوټلاین ختم کوم صحیح ده د سپیس کوم دی د ختم کوم دلته به لاړ شم هم ته به لاړ شم هم نه به زه دلته کې زیرو کوم او دلته نه به زه سپیس ورته ختم کوم ګوره مو ختم کړ لږ غوندې غټ مو کړ دینه بعد کې زه بولټ کوم دلته نه به زه یو کلر ورته سلیکټ کوم او آوټلاین به نو آوټلاین کوم بیک ګراوند کلر هم ختم شو دینه نو په دې طریقې سره دوستانو دا تاسو کولی شو ګوره فار اگزامپل نور پکې څه مشکل نشته دي خو لکه دلته لاړې دې دپاره سنټرلایز دا سوري دا کلر بدلې هغه به دلته نه بدلې دا لاین دي دینه بعد کې دلته به زه یو کلر بدل کوم فار اگزامپل زه به وایټ کلر ورکړم وایټ کلر مو ورکړم سنټرلایز یې وکړم صحیح ده اینډ کالج ده سکول اینډ کالج ده که نه سکول اینډ سوري اینډ کالج سکول اینډ کالج به زه ورکوم صحیح ده که نه تاسو پوهېږئ نو دوستانو سکول اینډ کالج ما ورکړه سنټرلایز کړم اوس یې مزه وکړه صحیح ده په دې طریقې سره دوستانو تاسو دا تیارولی شو په دې طریقې سره لکه څرنګه تاسو مرضي وي تاسو خپله کولی شو نو دوستانو دینه بعد کې څه کوم یو کار دی دینه بعد به زه داسې وکړم چې دې دپاره به د تور آوټلاین څه کوم دی
دا به زه لږ غوندې دا لوګو غټ کوم چې دا سایډ کې راشي په دې سیسټم کې راشي. صحیح ده. نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره لیاوټ ته زه لاړم، لیاوټ کې به زه دور نو آوټلاین کوم. صحیح ده. لوګو ما سره تور لاین چې کوم دي اڼ ته دا ختم شو. صحیح ده. په دې طریقې سره نو دوستانو دې نه بعد کې به زه یو یعنې بوکس راواخلم، ټیکسټ بوکس راواخلم. دلته کې به زه یو نام ورکړم. فار ایگزامپل زه به ورکړم زه نیم نیم زه به یو نیم ورکړم. ګوره نیم مې ورکړ، بیا سیمی کالم. تاسو کوم سیسټم ورکړو ما سیمی کالم ورکړم. محمد سوري MOH محمد عمران مې ورکړو. بیا به زه انټر بټن وهم. انټر بټن نه بعد به زه فادر نیم پورا نام ورکولی شو یا پورا نام تاسو ړنګولی شو. صرف اف ورکو نو بس نیم ورکو، بیا سیمی کالم ورکو. سیمی کالم نه بعد کې ګوره زه ورکوی دلته نیم ورکوم. فار ایگزامپل یونس خان نیم به زه ورکوم. صحیح ده. یونس خان. دې نه بعد کې بس انټر کوم، کلاس نیم به ورکوم. کلاس نیم به زه ورکوم څه کلاس فار ایگزامپل بیا به سیمی کالم لاندې راولم. سیمی کالم بیا به ورکوم ناینت کلاس. صحیح ده. 9 کلاس سټوډنټ دی. نو دوستانو دلته زه به سپیس آوټلاین به زه ټول ورته ختم کوم. صحیح ده. په دې طریقې سره دا ختم. ریمو بالکل اوس صحیح طریقې کار سره راغله. صحیح ده. زه به دا ټول لاین ریډ لاین او گرین لاین دا به زه دلته په دې طریقې سره ختم کوم. نو دوستانو دې لپاره دا هم چې کوم لاین دی لیاوټ ته لاړم دا به زه ورته ختم کوم. نو دوستانو په دې طریقې سره ما سره دا راغله. صحیح ده. نو دوستانو په دې طریقې سره زه اوس مثال کې کلاس رولامبر غځې او بېله تنها ځای جوړ کړم. نو هغه به زه بیا تاسو ته لکه څرنګه شو کېږي خو لکه فار ایگزامپل ګوره دا ما دا سیسټم څه به تاسو نام ورکړو. صحیح ده. دې نه بعد کې به زه یو بل ورکړم رول نمبر یې څه شی دی موږ سره رول نمبر څه کله زه ورکړم رول نمبر بېله لکه رول نمبر بیا به انټر. دې دپاره دوستانو پهله ځای نه سپیس ختم کړو. صحیح ده. د منځ کې چې کوم فاصله ده د فاس او کوزه په منځ کې نیچ او پر منځ کې که نه نو دې دپاره به 1.0 ریموور ختم. صحیح ده. دې نه بعد به زه انټر نه بعد ګوره ما سره اټومیټیک دا سیسټم راغلی. نو په دې طریقې سره زه رول نمبر 134 ورکړم. 134 نمبر نمبر او دې لپاره به دا لیاوټ ته لاړ شم. لیاوټ کې به نو آوټلاین کوم. صحیح. نو آوټلاین دې منځ کې به زه یو کرښه ورکوم سنټرلایز کوم او دې منځ کې به زه یو لاین ورکوم. فار ایگزامپل زه به انزرټ شفټ کې به لاین راوړم. صحیح ده. لاین ما راوسته دلته په دې طریقې سره زه ګوره دا ما لاین ورکو نو په دې دا لاین ما ورکو. صحیح ده. په دې طریقې سره دا رول نمبر ما سره راغلی. نو دوستانو نور پکې څه نشته دي. یو سیګنیچر پاتې شو او یو ویلډ ټایم پاتې شو. نو دوستانو ګوره د سکول اډرس په مو ورکوم. سکول اډرس په مو څنګه ورکوم؟ انسر بوکس ته لاړ شو مې داسې کې ویلډ ټایم ورکړه. ویلډ ټایم مطلب دا دی څومره وخت پورې ته دا کرار استعمالوي. لکه ګوره ما ویلډ ولیکل ټیل ولیکل دی ټایم ویلډ دوره وخته پورې ویلډ ټیل دسمبر پورې ما ویلډ ټایم ورکړه. ګوره ویلډ ټایم ما دسمبر پورې ورکړه. زه به دسمبر پورې ویلډ ټایم ورکړم. آوټلاین ختم. صحیح ده. په دې طریقې سره به دوستانو تاسو دا سیسټم وکړو. نو فار ایگزامپل دوستانو که څه کوزه فاسه کېدو تاسو بیا خپله دغه ده. نو دوستانو بله خبره داسې ده چې دا لاندې چې کوم ګرین شپ پاتې شو دې کې به زه یو سکول نام ورکوم. فار ایگزامپل دا رحمان سوري دا به زه لرې کوم کنټرول کافي او ټیکسټ بوکس به راوړم. ټیکسټ بوکس نه بعد به زه بهانه غواړم. دوستانو دا په دې طریقې سره کوزه سوري زه په دې کې ایډرس سکول ایډرس کیپیټل کا رحمان نو سکول ایډرس په زه ورکوم. سکول SCHOOL سکول ایډرس سیمی کالم نه بعد کې به زه ورکوم سکول ایډرس بازاري. طریقې سره به زه سکول ایډرس ورکوم. ګوره سکول ایډرس به زه ورکوم لکه دا څرنګه کوهاټ سیټي شهر مین بازار اینډ کیفی اینډ پېښور لکه پېښور سره یې رجسټر دی یا اسلام آباد سره رجسټر هغه تاسو خپله مرضي ده. نو آوټلاین ختم. نو په دې طریقې سره زه سنټرلایز کوم بولډ کوم غټ کوم
دینه بعد کې به زه سنټرلایز یا په کومې طریقې سره کولی شو هغه تاسو کولی شو. نو دوستانو بس څه پکې شته نه دي. دلته نه به زه یو فونیټک سټایل یو چینج کړو، فونټ سټایل چینج کړو. نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره دا دي دې کې څه مسله وي تاسو ته هغه تاسو موږ ته بیا په کمنټ سیکشن کې ویلی شو. نو دوستانو دې نه بعد کې ویلټ ټایم دی. د ویلټ ټایم په ځای به دوستانو مونږه دا ویلټ ټایم به د بل سایډ ته کوم او دلته به پرنسپل سیګنیچر ورکړو. صحیح ده. لکه ویلټ ټایم به زه دلته نه راوهلم، دلته نه به راوهلم، دلته کې راوهلم ویلټ ټایم او د بل ځای کې به زه سیګنیچر ورکړم. صحیح ده. سیګنیچر څه کله زه ورکړم بیا به ما دره صحیح فاته ورایي. ګوره دا ټیکسټ بوکس باندې ما کلیک کړ، ټیکسټ بوکس باندې ما کلیک کړ، دلته نه زه پرنسپل سیګنیچر ولیکم. صحیح ده. پرنسپل سیګنیچر PRINCIPL principal signature signature. صحیح ده. principal signature به زه ورکړم. نو principal signature چې کله زه ورکړم بیا ما سره صحیح فاته ولګي signature. نو principal signature ما ورکړ د بولټ کا نو لاین نو کلر. نو په دې طریقې سره بولټ شو. بیا به زه د شفټ ته لاړ شم، هغې ځای کې به زه بیا یو لاین ورته راوهلم بیا به فاته لګي. ګوره لږې راکوز که او انزرټ شفټ لاین راوهله. په دې طریقې سره زه داسې یو لاین ورکړم چې پاسه سیګنیچر پرنسپل کولی شي. نو دوستانو په دې طریقې سره دا کارډ تیارېږي. نو دا څه لاین مولټا شو دا به سیده کړو. په دې طریقې سره دوستانو دا کارډ ډیزاین تیار شو. دوستانو دا زمونږ نننۍ ویډیو. دلته نه به یو کلر ته سلیکټ کړو، مثال کې دا کلر ما سلیکټ کړو، دې کې لاین راوړو، د آوټ لاین ورسره ختم کړه. صحیح ده. په دې طریقې سره د نور هم ختم کړه، دا هم ختم کړه، دا په دې طریقې سره به تاسو دا کارډ تیارولی شو. نو دوستانو بله ویډیو به انشاءالله مونږ په سیګنیچر باندې وي، څنګه سیګنیچر مونږ په کارډ باندې